په دې ویډیو کې موږ تاسو ګوګل جیمینای استفاده کوو. ګوګل جیمینای باندې خپل ځان د خاطره، خپل د پروډکټ د خاطره عکسونه جوړو. خپل د پروډکټ د خاطره غواړئ، خپل د کلاینټ د پروډکټ د خاطره غواړئ چې د هر چا پروډکټ د خاطره عکسونه غواړئ، کولای شئ چې خپل ځان د خاطره عکسونه ورباندې جنریټ. موږ تاسو به خپل د سٹور د خاطره بینر ایمیج هم په دې کې جنریټ کوو. کومه چې تاسو کولای شئ چې یو سٹور د خاطره بینر ایمیج جنریټ کړئ. زه تاسو ته درې څلور اگزامپل کاروم او تاسو ته درخم کومه چې کولای شئ چې AI استفاده کړئ او د AI په تور باندې ځان د خاطره عکسونه جوړ کړئ. نو موږ تاسو ټول سټیپس اخلو او ټول زه تاسو ته درخم. پرومپټ تاسو سکرین په مخ باندې نه چې کوم پرومپټ زه ټایپ کوم هغه به تاسو مکمل د سکرین په مخ باندې نه او دماغه تاسو کولای شئ چې ټایپ کړئ. دا دومره اعلی درجه باندې کار کوي چې هیڅ تاسو ته ضرورت نشته چې کوم تاسو فوټوګرافر هایر کړئ یا تاسو کوم فریلانسر هایر کړئ یا تاسو هیڅ څوک تاسو ته ضرورت نشته چې هایر کړئ. تاسو کولای شئ چې خپل په AI باندې داسې عکسونه جنریټ کړئ چې تاسو په پروفیشنل سټوډیو کې اخیستي وي. نو زه تاسو ته درخم چې کوم څه موږ تاسو جوړو. راځي موږ تاسو خپل سکرین خواته ځو او سکرین کې به دا کارونه زه تاسو ته ټول یو دانه سټپ په سټپ کوم. نو استاد موږ تاسو خپل په سکرین کې او د سکرین کې به زه تاسو ته ټول عکسونه هر څه به جنریټ کوم درخم به. اول ځل کما څه زه به اول ولیکم create a studio product of Meta black wireless earbud on pure white backgrounds, white soft diffuse lights centered او دینه بعد بولیکو 1.1 aspect ratio بولا ورکما. صحیح ده. شیډو هم شیډو باید ولري چې عکس کله اخلي تاسو یو شیډو هم لري، شیډو به هم ولور کو. دا موږ تاسو جنریټ کو. بالکل وګورئ څومره اسانه ده. یو عکس صرف یو متن لیکي او د متن په تر باندې مکمل تاسو عکس جوړي. دومره اوس اسانه ده. AI باندې تاسو کولای شئ چې څومره پروفیشنل عکس خپل ډراپ شپینګ بزنس ماډل د خاطره تاسو کولای شئ چې Amazon د خاطره هیڅ ضرورت نشته چې تاسو اوس د بل چا نه عکسونه واخلئ. همدې کې کولای شئ چې جنریټ کړئ او ډیر ساده او اسانه باندې. نو زموږ تاسو د کې کغواړو چې اډیټینګ اول به تاسو دا زوم کوم تاسو به دروخه ما چې کوالټي آیا خرابېږي کنه. کوالټي کې هیڅ فرق نه راځي. کوالټي هیڅ خرابېږي نه، هیڅ تاثیر پنه کوي. بالکل وګورئ سوري دا وګورئ سوري بالکل هر څه شته بالکل صحیح ده. دلته به ز دا صحیح شو. دلته به ز یو بل څه ولیکم create a studio. دا موږ تاسو کوشش کوو چې یو نیکلس باندې هغه وکړو product photo of some golden Cuban necklace. صحیح ده. دا به د یو جنې په غاړه کې او یو جنې هغه وي. صحیح ده. دا اول موږ تاسو همدسه کوشش کوو ساده جوړ کو. بیا موږ تاسو د یو جنې په غاړه او یا هر رقم موږ تاسو مختلفه ناو باندې به پریکټیس کو وی ګورو چې څنګه جوړول شي. women for women. صحیح ده. pure white backgrounds, white soft diffuse light centered, square formats, realistic not extra. نو دا ګوري موږ تاسو دا یو عکس ما سره already شته. یو تاسو کولای شئ چې ریفرنس خاطر یو عکس استفاده کړئ. که تاسو ریفرنس خاطر یو عکس ورکړئ نور هم تاسو څخه جوړئ. دلته موږ تاسو ګورو چې دا د موږ تاسو جوړ کو. زبدا prompts بیا کاپی کم پیسټ پکم او به ګورو چې څنګه کوي. دا وګورئ وسه صحیح جوړ کو. یعنی بالکل یو درسته نیکلس. تاسو کده هر څه د خاطر اډ جوړول شي. دا څه نه چې مشکلې بل څه د خاطر باندې شي اډ جوړول. دلته به زه ورته ولیکم میک د لایټ سافټر. لک سافټ کی لایټ لک سافټر شي. نو موږ تاسو چې ولیکو دا دی وګورئ پورته وګورئ او ښکاته دی ته وګورئ. لایټ ډیر معمولی سافټ شو. البته دومره ښکاری نه ډیر انتکا سافټ لایټ ورته ورغه. نو موږ تاسو دلته لیکو بل څه دز کې بلګو show entire necklace in the shape of چې ګرد شکل کې څنګه ښکار کا. اوس غواړو چې د دې بیک گراوند تور کوم on a black backgrounds. چې څه رقم غواړي کوم رنگ کې غواړي چې څه رقم ډیزاین غواړي چې صرف تاسو ورته جمله لیکي او تاسو هغه عکس برابرېږي او تیاریږي. دلته بلکم lifestyle photo of the necklace begin used د یو جنې په غاړه by a woman sitting in a چې دا coffee shop کې bright natural lights. د په بلکم انستګرام. دا انستګرام مې ولیکو. دا د انستګرام د خاطر اعلان د خاطر انستګرام باندې اډ څه چلیږي هغه ټول په AI باندې نن سبا جوړیږي. انستګرام ریډي. دا وګورئ واو څومره یو کله عکس. دا ځکاري چې دا هیڅ زاویه نه ښکاري چې دا AI وسی. دا ریالستیک ښکاري هر څه. که غواړو چې نور هم تغیرات پکې راوړو اسپیکټ ریشیو کې به تغیرات راوړو. 4.5 انستګرام فیډ. دا به انستګرام فیډ ته خاطر جوړه کو. وګورئ بالکل صحیح ده. چې کم سایز کې غواړئ سایز هم تاسو ضرورت نشته چې تاسو فوټوشاپ ته ویسي کینوا ته ویسي بل زیات هم دلته سایز هم ته جوړای هیڅ ضرورت نشته. اسپیکټ او دلته ورکه ریشیو
916 دا به غټ سایز کې دی. سټوري اینڈ ریلز دا ګورئ هر یو هر څه د خاطره تاسو کولی شئ چې جوړ کړئ. دا ټیک ټاک د خاطره، انسټاګرام د خاطره، څه د خاطره چې غواړئ هماغې د خاطره یې تیارولی شئ او جوړولی شئ. دلته به موږ او تاسو څه وکړو، دا ډېر ښه یو کار دی. دا زه تاسو ته درښیم چې دې کې موږ او تاسو څه کوو، د جنۍ په لاس باندې به زه یو ډیزاین وکاږم، د ساعت ډیزاین به وکړم. صحیح ده، ساعت ډیزاین وکاږم او ګورم چې آیا ساعت جوړوي که نه. خو پرومپټس به ورسره لیکم، کومسې کوم ځای کې چې څه ډیزاین غواړئ اینډ ډرا وکړئ، رسم یې وکاږئ او رسم نه بعد هغه تاسو ته مکمل جوړوي. راځئ زه دا رسم کوم، ګورم آیا دا جوړوي که نه. دا دی ما یو ساعت جوړ کوم، فقط ګډوډ رسم جوړوم. داسې پروفیشنل نه یم، زه رسام نه یم، رسامي کې پروفیشنل نه یم. دا رسم جوړوم او ورته لیکم میک واچ. وګوره څنګه یو واچ جوړوي. دا وګورئ الان بالکل درسته چې جوړ کو، یو واچ یې جوړ کو. دا موږ تاسو سره واچ شو. صحیح ده. دا نیکلس کاپي کوم، کاپي مې چې کو، دا باید د یوې پتلۍ په غاړه باندې واچوي. صحیح ده، د لرګي پتله ولا جوړوم. add this on a wooden display. صحیح ده، دا به وګورو. وګورئ دا به تاسو د دې خاطره مجبور یاستئ چې پروفیشنل ډیزاینر هایر کړئ، هغې دې دا ټول ټولز راوړي تاسو، هېڅ ضرورت نشته. دا ما سره یو کینډل دی او د دې کینډل اند د دې شمعې د خاطره زه یو اډ جوړوم. نو د شمعې د خاطره به زه څنګه اډ جوړ کړم، دا به زه تاسو ته بل یو وکاروم چې نور هم ښه ورباندې پوه شئ. turn this script into a polished craft paper gift box with a red ribbons and realistic. اوس وګورو چې جوړ کړی. وګورئ ریبن هم لري، دا سره پټه چې ده دا هم موږ تاسو سره ورکشته دی او باکس په منځ کې ده. خو باکس په سر کې به یو تغییرات راولم لږ باکس ته. دا وګورئ دلته به زه ولیکم څه mock up a packaging concept for this candle. دا به ولیکم. وګورئ تغییرات ورکې راغله. څه تغییرات چې راغواړئ، په کوم ځای کې چې ډیزاین غواړئ، په کوم ځای کې چې لوګو غواړئ، په کوم ځای کې چې ټیکسټ غواړئ، هر څه چې غواړئ تاسو د پرومپټس کې لیکئ، هماغسې تاسو ته جوړئ. دلته به دا وګورئ دا میک ان بنډل په شکل کې راته جوړ کا، د بنډل په شکل کې راته جوړ کو. صحیح ده. دا وګورئ د بنډل په شکل کې ریالستیک کا، ریالستیک دا یو کارټون په هغې کې به جوړ کوم. صحیح ده. یو دا کارټونان نن سبا زیات استفاده کوي. راځئ فاکس ورته جوړوم او فاکس هغې کې به ورته جوړ کوم. with a round glasses or orange and cream څنګه wearing a green apron consisting design across all scene. دا د موږ تاسو سره دا وګورئ چې څومره څه غواړئ، څه ډیزاین کې ورکړئ، څه جوړ کړئ. دا فاکس به ویسمه هم. راځئ دا آیا موږ ته جوړولی شي که نه شي جوړولی، په کافي شاپ کې به ورته جوړ کړم. فاکس څنګه کو hold cup of coffee in a cozy cafe. وګورئ چې څه رقم غواړئ هماغسې تاسو ته جوړئ. دغه ما سره عکسونه دي، دا به زه دلته پیسټ به کړم او د دې نه بعد به زه ورته یو متن ولیکم. apply the style color palettes add lighting from this reference image to my product photo. ګورو چې څومره کولی شي. لږ مشکل به یا جوړ کړي یا جوړ نه کړي، خو ګور راځئ. keep the product identical only change the. دا وګورئ دومره تغییرات رانه وصل، البته یو څه راوصل. راځئ زه خپله کوشش کوم چې دا ښه جوړ کړم او ښه یې برابر کړم. صحیح ده. دلته به ولیکم رایټ آن. که تاسو غواړئ چې خپل نوم ولیکئ، خپل نوم لیکلی شئ. زه خپل نوم لیکم ورباندې. بارل صافي، دلته به صافي ولیکل شي. دا د اے آی زور دی. دا ما فقط یو تاسو کولی شئ پوره انګریډینټ ورباندې ولیکئ، پوره مکمل معلومات، خپل لوګو، خپل نوم د برانډز، هر څه ورباندې ولیکئ. خپل عکس هر څه چې ورکوئ، خپل عکس ورباندې مه ورکوئ، البته عکس ورته ورکوئ. دا وګورئ یو بینر عکس ما سره دی، دا بینر عکس به جوړ کوم. wide website banner showing Mac drink on a clean background with the soft gradients. Space on rights for the heading. دلته به headlines text 16:9 aspect ratio. نو دا چې modern and دا وګورئ. صحیح ده. دا به کاپي کم، دلته به پیسټ کم، ګرین رنګ کې راکړم چې څه رقم یې جوړوئ، په کم نوعیت باندې برابروئ، هماغسې تاسو تیارولی شئ، هماغسې ځان ته جوړولی شئ. دا که تاسو د خپل ویب سایټ په بینر باندې لګوئ، یونیک به ښکاري، ستاسو ویب سایټ به بالکل لاجواب. نو موږ تاسو دا به بیک کو او دې نه بعد راځو دلته به جوړ کو یو لوګو به ورکې ورکړم. concept for a modern functional drink brand called صافي. دا به خپل په نوم باندې زه جوړه کوم چې تاسو ورباندې ښه پوه شئ. صحیح ده. پالټس او دلته به ورکو سمپل دې ته آیکن به مو سره راوړو. صحیح ده. ډیزاین سټایل وایټ بیکګراونډز دا صحیح کومه ټول صحیح شو. وګورئ
عامه لوګو جوړ کړه، عامه ټیکس ورکو، عامه لاندې پروډکټس ورکړل. آیا تاسو دا فکر کوئ چې دا به اوس پروفیشنل سټوډیو کې اخیستل شوي؟ دا به چیرې اخیستل شوي؟ دا یعنې په اي آی باندې جوړ شوي. آیا ښکاري چې دا په اي آی جوړ شوي؟ نه، دا داسې ښکاري چې په یو پروفیشنل سټوډیو کې اول عکسونه اخیستل شوي او بیا یو پروفیشنل ډیزاینر دا ډیزاین کړي اوسي. داسې ښکاري. نو دلته موږ تاسو راځو باقي مانده جنریټ ا فیو ویریشن. دا وګوره چې څه رقم غواړي هماغسې تاسو ته جوړوي. فقط یې تاسو پرومپټس ورکوئ، هماغسې تاسو ته برابروي او تیاروي. دا تاسو سره مکمل جوړ شو. زه به له وایډ ویب بینر شوینګ دا اخرنی جوړوم او دلته به موږ ورته بیک ګراونډز وایټ او پای ټکی به ورته کېږدم. صحیح ده. دا اخرنی عکس جوړوم. سپیس اون د سر رایټ فور هیډلاینز ټیکسټ 16:9 اسپیکټ ریشیو ماډرن. دا وګورئ موږ تاسو سره جوړ کو، برابر کو. دا تکمیل دلته وګورئ رایټ سایډ کې موږ تاسو سره مکمل ځای پرېښی. دلته عکس لیفټ کې کېښوسو، په رایټ کې موږ تاسو سره ځای پرېښی. صحیح ده. دا ټول کارونه تاسو ولیدل. دا ټول د اي آی کمال دی. یعنې اي آی هر څه داسې تیاروي او داسې برابروي. تاسو فقط پرومپټس لیکئ او پرومپټ نه بعد تاسو ته مکمل هر څه تیاریږي. دا ما تاسو ته عکس درښودو. که تاسو غواړئ چې ویډیو ورکې جوړه کړلی شي او ویډیو یې وینئ نو زه تاسو ته د دې ویډیو هم جوړوم. که تاسو غواړئ چې پوه شئ نو کومنټس پرېږدئ او دا ویډیو زیات نه زیات خلکو سره شیر کړئ چې نور هم د دې نه ګټه واخلي او د دې نه فایده واخلي. نو زه تاسو سره همداسې ویډیوګان راوړم مکمل اي آی باندې به زه تاسو پوه کوم. داسې A to Z هر څه باندې به پوهیږئ.